ورتاسو دومله چالاک او تعلیم یافته کس کې نه وي چې هغه د سترګې څخه کولای وي سترګې په دغه موږ وکړو انډرګراوند شپږ سترګې دي کنه چې هغه کس ګوره شپږ سترګې چې رستا پرچبل کس وي چې هغه د پټ لګي چې او دا مهر زما دی بل یو خبره ته بل کومه یو ویډیو لګه باندې.